سلام ګرانو لیدونکو، د نن ورځې څو تازه مهمو خبرونو ته ښه راغلاست. له مینه یوټیوب چینل څخه د اکمل امیری وژنه د افغانانو سخت غبرګون سره مخ شوې. خوشحال سادات ویلي امیری د ځانګړو ځواکونو هغه زړور سرتیری و چې د هلمند او لغمان جګړه کې د سره په یو سنګر کې د طالبانو پر ضد جنګېده. نوموړي ویلي د اکمل امیری وینه به رنګ راوړي او طالبان به د پخوا په څیر ماتې خوري. بل خوا سمیع سادات ویلي له طالبانو څخه به ضرور د اکمل امیری غچ اخلي. لسګونه زره نور و افغانانو هم د هغه وژل جنایت بللی، خو بلخوا طالبان وایي بغاوت جرم دی او سزا یې هم مرګ ده. ننګرهار کې د نفرایټ ډبرو کان د استخراج چارې پیلېږي. د ننګرهار ولایت د نفرایټ کان د داوطلبۍ په لړ کې یو خصوصي شرکت فیټان د 3 میلیونه افغانیو په وړاندې سره ګټونکی شوی دی. د قانون او پټرولیم وزارت وایي چې دغه لړۍ په رڼا توګه ترسره شوې او 12 شرکتونو سیالۍ سره وکړه. د ګټونکي شرکت رئیس وایي چې ډیر ژر به په ننګرهار کې د نفرایټ را ایستلو لړۍ پیل کړي. قانون وزارت وایي چې له دغه شرکت سره د 5 کلونو لپاره تړون لاسلیک شوی دی. د شرکت رئیس وایي چې د دغه کان کار به ډیر ژر پیل کړي او په سمه توګه به یې پای ته ورسوي. د نفرایټ ډبرو اصلي کانونه د چین د سینکیانګ په لویدیځ کې دي او دغه راز یې په استرالیا، برما، برازیل، کاناډا، مکسیکو، تایوان او پولنډ کې هم کانونه شته. محسن داوړ او ایمل خان وایي ترهګر په عملیاتو نه بلکې د پالیسیو په بدلولو ختمیږي. په پاکستان کې ځینو ګوندونو په پښتني سیمو کې د پوځ پر ممکنه عملیاتو اندېښنې ښودلې دي او مخالفت یې کړی دی. عوامي نېشنل ګوند ویلي د تیر په څیر پوځي عملیات د پښتنو لپاره د منلو وړ نه دي، ځکه چې په وینا یې په هغو عملیاتو کې ترهګري ختمه نه شوه بلکې ملکي وګړو ته زیان ورسید. د دې ګوند خیبر پښتونخوا مشر ایمل ولی خان د اپریل په 10مه په پیښور کې خبریالانو ته وویل چې لومړی دی د ترهګرۍ پر ضد جوړه شوې پر قومي اکشن پلان عمل وشي. ایمل ولی خان زیاته کړه چې پخوا کومو خلکو ترهګرو ته اسانتیاوې ورکړي دي هغه دې په ګوته کړل شي. که پوځي عملیات په هدفي شکل هم کیږي، لومړی باید د ترهګرو د اسان چارو پر ضد کاروایی وشي. محسن داوړ بیا وایي وسلوال او ترهګري په عملیاتو نه بلکې د ریاست د پالیسیو پر بدلون ختمیږي. هغه د اپریل په 9مه په پارلمان کې د وینا پر وخت ادعا وکړه چې د پاکستان پوځ د افغان طالبانو او هغوی د وسلوالې ډلې تحریک طالبان پاکستان ملاتړ کاوه. امریکایی ډیپلومات وایي بایدن د افغانستان په اړه د ځان سپینولو هڅه کړې. د افغانستان لپاره د امریکا متحده ایالاتونو پخوانی سفیر او لوړ پوړی ډیپلومات راین کراکر 2021 کال کې د افغانستان د امریکایي ځواکونو د وتلو په راپور په غبرګون کې ویلي. دغه راپور کې بایدن د ځان او سپینې ماڼۍ د سپینوي هڅه کړې ده. کراکر یاد راپور شرمونکی او د سپینې ماڼۍ د سپین ښودلو سند بللی. ویلي دي دغه راپور کې افغان متحدینو د هغه هڅو نه یادول زما لپاره د دې سند د هرې برخې په پرتله د شرم وړ ده. کراکر ویلي د بایدن حکومت سره له دې چې ډونالډ ټرمپ د افغانستان په تړاو د هغه د سیاستونو له امله له پړ ګڼې او پرې نیوکه کوي، خو بیا یې هم د نوموړي سیاستونه تعقیبوي. د نوموړي په وینا بایدن باید له افغانستانه د امریکایي ځواکونو د بشپړو وتلو پر ځای د هغوی امریکایي یعنې د امریکایي ځواکونو په شمیر کې زیاتوالی راوستی وی چې د افغان ځواکونو د روزنې او د امریکا د ګټو مسؤلیت ورتر غاړې وه. طالبانو پر هغو نارینه خیاطانو د کار بندیز لګولی چې ښځینه جامې یې ګنډلې. په افغانستان کې د ښځینه جامو ګنډونکي خیاطان وایي د طالبانو له لورې د دوی پر کاروبار بندیز او د ښځینه او کمزوری اقتصاد د دې لامل شوی چې د دوی عاید راکم او اوس چې د اختر شپې او ورځې د تیرو کلونو په پرتله یې کار ډیر پیکه دی. د طالبانو حکومت د امر بالمعروف او نهی عن المنکر وزارت ویان عاکف مهاجر د دې راپور تر خپرېدو زموږ پوښتنې ځواب نه کړي. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې ملګرو ملتونو ته اړوند ریلیف ویبپاڼې د یو راپور په خپرولو سره ویلي یو شمیر افغان خیاطان چې په افغانستان کې ښځینه جامې ګنډلې د طالبانو د بندیزونو له امله پاکستان ته تښتېدلي. په 5 ولایتونو کې 28 کسان د بېلابېلو جرمونو په تور نیول شوي. د اسلامي امارت کورنیو چارو وزارت د هیواد په 5 ولایتونو کې د قتل، غلا، فساد او یو شمېر نورو جرمونو په تړاو د 28 کسانو د نیولو خبر ورکړی دی. دغه وزارت نن سهشنبه په ټویټر لیکلي چې په تیرو 24 ساعتونو کې 28 تنه د بېلابېلو جرمونو په تور یا تړاو نیولي دي. د دغه وزارت د مسؤلینو په خبره په دغو کسانو کې 6 تنه د فساد او 5 نور د ترور په تړاو په کابل کې 2 قاتلین او 2 بغاوت کونکي
په کاپیسا دوه غلا کوونکي او دوه کسان د نښتې په تړاو په نیمروز او درې کسان د قتل په تړاو په لغمان او غور کې نیول شوي دي. د وزارت په ټویټر لیکل شوي چې همداراز په سرپل کې د 18 کلاشینکوف توفانچی راکټ انداز او ایم 14 هم نیول شوي دي. دا په داسې حال کې ده چې د 1402 کال له پیلېدو وروسته په هیواد کې تر 20 زیات کسان وژل شوي دي. د اسرائیل دفاع وزیر وایي د اسرائیل ځواکونو دوه فلسطینیان وژلي دي. د اسرائیل دفاع وزیر یواف ګالنت وایي د اسرائیل ځواکونو دوه فلسطینیان په اشغال شوي لویدیځه غاړه کې وژلي دي. ګالنت پرون په ټویټر لیکلي دغه فلسطینیان چې د ترورستان بللي نابلوس ښار ته نږدې په ډزو وژل شوي دي. د هغه په وینا لومړی دغو کسانو پر اسرائیلي پوځیانو ډزې کړې وې. د اسرائیل دفاع وزیر وایي د دوی پوځیانو پر اسرائیلي ملکیانو د یوې حملې مخه نیولې ده. دا پیښه داسې مهال کې کیږي چې د روژې مبارکې میاشتې پر مهال په سیمه کې د اسرائیلي پوځیانو او فلسطینیانو ترمنځ کړکېچ زیات شوی دی. د افغانستان لپاره د امریکا د متحده ایالاتونو ځانګړي استازي د قطر، متحده عربي اماراتو او ترکیې په سفر وتلي دي. ټام وست دا پر سفر پرون پیل کړ. د امریکا د بهرنیو چارو د وزارت په اعلامیه کې راغلي دي چې ښاغلی وست به په دوحه کې د قطر له چارواکو، د افغانستان د مدني ټولنې له مشرانو او د یو شمېر نورو هیوادونو له ډیپلوماتانو سره وګوري. دا اعلامیه زیاتوي چې ښاغلی وست به په عربي متحده اماراتو کې د دې هیواد له مشرانو، له یو شمېر افغانانو سره چې د نظر خاوندان دي او له سوداګرو افغانانو سره خبرې وکړي. نوموړی به په استانبول کې د افغانستان له سیاسي مشرانو، خبریالانو، د بشري حقونو له مدافعانو او د بشري مرستو له متخصصانو سره وګوري. ښاغلی وست په داسې وخت کې له سیمې څخه کتنه کوي چې نړیواله ټولنه هڅه کوي څو د افغانستان د څو اړخیزو ستونزو ته حل لاره پیدا کړي. دا ستونزې د طالبانو له وروستیو بندیزونو سره چې په بشري مرستندویو موسسو کې د ښځو پر کار بندیز لګولی دی لا پسې پراخ شوي دي. بانکونه د خلکو د پیسو د ورکړې په برخه کې د افغانستان بانک لارښوونې نه عملي کوي. سوداګر وایي بانکونه د پیرودونکو د پیسو د ورکړې په برخه کې د افغانستان بانک امر نه مني او دوی ته اوس هم اجازه نه ورکول کیږي چې له خپلو شخصي حسابونو په اونۍ کې تر 200 امریکایي ډالر یا د هغې معدل افغانۍ وباسي. په متحده عربي اماراتو کې د افغانستان د سوداګرو د شورا مشر حاجي عبیدالله صدرخیل وایي بانکونه لا هم خلکو او سوداګرو ته په اونۍ کې تر 20,000 افغانۍ نه ورکوي. په متحده عربي اماراتو کې د افغانستان د سوداګرو د شورا مشر له خامه پریس سره په خبرو کې له هیواده بهر ته د پیسو په لیک کې پاتې راتلل د هیواد د سوداګرو پر وړاندې یوه جدي ننګونه بلل او زیاته کړې ده. هغه سوداګر چې له بهر څخه خوراکي توکي، مصالحې او نور توکي واردوي بهرنیو شرکتونو او فابریکو ته د پیسو په انتقال کې له ستونزو سره مخ دي. درنو کتونکو، د دې ساعت خبرې ټولګه تر همدې ځای او تر بیا بلې ټولګې خوشحاله شي. بې د خدای پامان.